جواب کم دے چھ منگی را ولو ہم سو چھ چار تہ پو سو آ گدل کڑے کو لاڑ دے اے روکے تگرا سی دفا سلام علیکم سلام المدار تو آیا قصاب دا سند معلومه نو اس قصابان سکی نو دا خد اختر لون بنی را دری رو دے پور اختر کیگی خگو قربانی نه کله تو نو اس قصابان وسی کر دین یار اور بس نور قصی پر گدام قصاب دا معلوم دے کنا نه جی نا ہپنا شما تے نہیں معلوم خاز صحیح لا لا اومینی اومینی ولا لا اومینی شدیونی ولا با کو کړه یا کوم روز راز دے پاسه ګرځه ما یاد او ګرځه په مړ مړه خدای دې تباک کار غدی و غم پته چې کومه زمانہ کې مړ دی یم دا پرګدا دا را تا وایا هم زما خلو چودا تا قصاب دې نه معلومه قصاب ها وای دا امریکای نه یو نوی قصاب راغلی له پاکستان ته دا سیلالی کوي دا چې دې ټول خلکو له دامی کې دا سې ټکو ساتړې او هو هو خو یم دا را تا وایا چې دا قصاب ما ماته ملو کم دې چې زما خلو چودا قصاب ها قسمت دې خره غذر روان نو سم بس لا کور ته بوتلی دا قصاب دې وکړه ده دا زاده بس ته زا او وا وا دې چرمخ کې ته وسره وګوره موږ چې ورشمه چې سوې السلام علیکم هلو هاي وای کنه زلمیا یره جیت قصابی نا پنچری نا تبی نن نشدی دا چڑی او دا غدی ټوکیا دی نو خو پدی لاله کوم کنه قصابی ما قصابی او دا یو دا نه دی د امریکا کې چکم دی په خرو کې په شرمنه کې خسته ګلکاری کول ډیزاینونه بیا ساده ول کنن چباتا دی بازارونه کتلی کنه دا ځوانان ګرځي دا ینګ الکان لا وتی کله په دې دې مچ کې نه وره کله دا به د پخرو کې په امریکا کې ساده زونه دا خبره پرې دا خو کو به شو به منیا مې مړه دا خیرات هم کړو خو کولې روجم پخ کړې دي وا وا دا ستا خبرې دي مړه خو مې خبره لاله وکنه استاد جی دا ته پوسټ وکا چې ټیسټ کړې کنه او کنه لکا ټیسټ کړې وکنه بیا مې ټیسټ مې بل کالم کړو وو اے پازیټیو ګروپ مې دي و به وکو پښتا نه دا غمې چې کومه د قربانۍ لاره و چې غینه د ټیسټ کړو کنه ویما ير ور ونی د میخم ټیسټی سو ها دا ظالم کوم حکومت دا د پی ټی آی حکومت دی ير جی ابل کال خمن لاندا دا نه کړي وا اگر لوند حکومت او دا راته وایا چې وای پای در څه شته کنه او جی شته دی پاسوړ یې سره ویما نشم در کولی نشه را کوله ونی وان دا نه ویما ير ور نک صبر وکا زما دا وای پای پاسوړ هم دار چې نشم در کولی یا د خدای تعالی ظالم اوس په دې را سره کې میخم کړه ته خلک صبر کو کنه ظالم اوس په کو تر کړه وی په مدار ته وای چې د وای فای پر پاسورډ څه کوي دا د شکار دی ولې لایو برازم نه د ما خو د دنیا شاګردان دی په دنیا ملکونه کې دي نه لکه دا مرز تاسو ته مو لګی دا دا ټولې دنیا ته لګی دا ته مونږ ته ولګی نه څه چلې خزر شي غمه خطو خمر راځي راځي شي شاګرد ملک صبر وکا پہله خورا سره دا خبر اوکا اتصاروی په سره ټلاله ساروی ها بلزرا یورا په 200 روپیا خلک ساروی لاله تا کله لاله کړي په 200 ابل کال دا بل کال دا ور نه دا ټیکسونو دا ور دی مې یورا دا را تا وایا چې الله اکبر او کلمه په وایې او کنا داسي سرونه ته وخه بچړو ته زمنګ دې شه کوته ګوره نه تا ته مونږ جو قصابان نه لیواران کارو خود خدای تعالی ظالم په دې چاله مې ورته الله اکبر لیکره دې او دا منتر وای دا پکې والا اوس زه خوخه خپل په منتر الهاله او په الله اکبر الهاله یو نه مسلمانانو په الله اکبر الهاله راځه راځه شي په ورزو یم خبره وره تاسو هم دلته دوه نه درګه او زه ورته می خلل رو باسه مخه می خرو باسه خپل ورسو خپل مرو باسه گاونډیان وغه دې دا ورشه د منی محبت نډت نظر دې مبارک شاه نوی زندگی نوی سحر دی مبارک شاہ اختر دی مبارک شاہ اختر دی مبارک شاہ اختر دی مبارک شاہ اوئے
میخه خلاله میخه نخلاش شما چه وردم قصاب و مصروف صد کمت قاضر دوی پاکستان تا خوری روسته ما و داره تو وایا چه دلتا دا سرویل کم تر پاره ایمون خوبا پر یخ آخی را شوا دا با کم لیکی من پر یخ آخی بانده والا پا اپریکا کی اپریکا کی وید خود تالانی صاحب داره دا خو پاکستان ده مسلمانی ده دا مرای دا سیر دالالی دلتا اوه مستاجی میخه میلاره ده گوتو واتا نو سنگه ده گوتو واتا او تختیده بیا ما که خواخی نو تاسم تلیشه سنگه منگ تلیشه ده منگ خودی برا دره گنده خراب بگلی نو سکه رو را ده منگ چاله را خکل دی که میخه واتلا نو سنده خو مخی ده ولال ده کنا کم سنده ده کتی پا ده وگنه ده برا ده کتی خود ما پوگه ده اون دا کتر تا یادو مگره پتا هم قربانی کی گی رو را زه انسانی ما آقا میخوا نه رو را دیشه کرده زمنگا علاله کرده علاله او یا پا میخه راک کلی یا پا انسان این دوی که ولی نیسه شاگرده یا رو خبرو دا نه پولیسا برو که دا پیسی وانا اما ما علاله که نه رو را نه رو را دیشه خونه پیسی پا خیر ده والو ورکا سلیونشا پیسے بوالو تو ما تا پلار نکو ویلی چی آرامی را پسرانو وڑی او دسی کار دے چی لالا دی پا منگ پرس دے اینا دوی کول دے پا منگ پرس دی او دو دنیا خلق لال کردی سوال دتا کم رو را والا غطا تا دی خلق ساروی وارد دو سالے اوی اما یرو کبرشتیا می لالے کنا نیو نسیت دتا کم وا دار سوالی زکر لگو مچو نسیت دی وایا وی اما یارو را داسې کار وکړه که نه چې دغه افریقي والا په منتر مې حلال نه کړي مردار به مې کړي وی اما داسې کار وکړه که نه د الله اکبر په چاړه مې حلال که غټ اختر دی.